د طالبانو سره د نړۍ تعامل د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت مطبوعاتي مسؤلین وایي له دې وروسته به د هالند په شاهي هیواد کې د افغانستان په سفارت کې ټول لګښتونه او د ډیپلوماټانو معاشونه د طالبانو د حکومت لخوا ورکول کیږي. دا په داسې حال کې ده چې د طالبانو حکومت په دې وروستیو کې په ترکیه کې د افغانستان سفارت لپاره یو ډیپلوماټ معرفي کړی دی. هند کې هم د افغانستان د سفارت طالبانو ته د سپارلو ګونګسي شته. پوښتنه دا ده چې آیا د دې پرمختګونو څخه دا جوتی دی شي چې نړیوال ورورو د طالبانو سره تعامل کوي، د سیاسي اړخه په هیوادونو کې د قونسلګریو چارې طالبانو ته سپارل څه معنا لري؟ میلمانه به مې پرې رڼا واچوي. او په پاکستان کې افغان سوداګر وایي د پولیسو د چاپو له کبله په دغه هیواد کې مزدوري نشي کولی. د طالبانو د دفاع وزیر ملا محمد یعقوب پاکستان ته هم د مهاجرینو په هکله خبرداری ورکړی. په دې هکله مرکه لرو. هیله لرم چې د پروګرام تر پایه را سره اوسئ. زه غالیا رنا نورستانه یم په سر کې سولان خبرونه. ملګرو ملتونو له پاکستان څخه د بی اسنادو افغان کډوالو د ایستلو په اړه دغه هیواد پریکړه د اندېښنې وړ بللې او په دې برخه کې د دغه سازمان د هڅو څخه د هڅو خبر ورکړی دی. یاد سازمان ویلي دی چې موږ له دې وضعیت څخه خبر یو او د یو اصل په توګه هیڅ کډوال باید په زور او جبر سره خپل هیواد ته وانستول شي. بلخوا د طالبانو د حکومت د دفاع وزارت سرپرست ملا محمد یعقوب مجاهد پاکستان د حکومت لخوا دغه هیواد څخه د سلګونو زرو افغان کډوالو د ایستلو پریکړه ظالمانه او ناعادلانه بللې او د افغانستان او پاکستان ترمنځ د اړیکو د شنګلتیا په اړه یې خبرداری ورکړی دی. په افغانستان کې زده کوونکي او ښوونکي د دوهم کال لپاره د ښوونکي نړیواله ورځ په داسې حال کې لمانځي چې لا هم د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې د نجونو پر مخ تړلې دي. د اکتوبر 15 د ښوونکي نړیواله ورځ ده. دا ورځ هر کال په ټوله نړۍ کې لمانځل کیږي، خو داسې ښکاري چې په افغانستان کې په همدې مناسبت د طالبانو حکومت د ښوونکي نړیواله ورځ د کابل په اماني لیسه کې د یو شمېر دولتي چارواکو او د پوهنې د استادانو په ګډون، البته پرته له کومې ښځینه ښوونکي، ولمانځل شوه. د طالبانو د رئیس الوزراء اداري مرستیال عبدالسلام حنیفي د ښوونکو د معاشونو ټیټوالي ته په اشارې سره ټینګار وکړ چې سرپرست حکومت د ښوونکو د معاشونو د لوړولو توان نه لري. او د کرکټ د 2023 کال د نړیوال جام سیالۍ نن پنجشنبه د اکتوبر 15 د هند د احمد آباد د ګجرات په ښار کې پیلېږي. لومړۍ لوبه د انګلند او نیوزیلند ترمنځ ده. انګلند د 2019 کال د نړیوال جام اتلولي ګټلې وه او نیوزیلند دویم مقام ترلاسه کړی و. د سږ کال د نړیوال جام لومړۍ لوبه د نریندرا مودي د کرکټ په لوبغالي کې کیږي چې د نندارچیانو د ظریفیت له پلوه په نړۍ کې د کرکټ تر ټولو لوی میدان بلل کیږي. د هند او ګجرات د کرکټ ادارې په خپل ویب پاڼه کې لیکلي دي چې په دې میدان کې د 130,000 نندارچیانو د ناستې او نندارې لپاره ځایونه شته. افغانستان د شنبې په ورځ له بنګلاديش سره لوبه کوي. د افغانستان دا لوبه د هند په درمشالا کې ده. افغان لوبغاړي واردمخه دغه ښار ته رسیدلی دي. امریکا د ملي امنیت شورا وایي چې طالبان په خپل هیواد کې د داعش سره مبارزه کوي. د شورا ویان جان کربی د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې د مشر څرګندونو ته په غبرګون کې چې ګواکې طالبان د خپل واک د پایښت لپاره د داعش سره مبارزه کې ویلي دي چې دا به غیر مسؤلانه وي چې د ګډو ګواښونو د مخنیوي لپاره د کار ونشي. د بلې خوا د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي دوی لا هم طالبانو ته د بهرني ترهګري سازمان په نظر ګوري. د امریکا د ملي امنیت شورا وایي چې واشنگتن تر اوسه د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی او که دا ډله مشروعیت غواړي نو خپلې ژمنې دې پوره کړي. د شورا ویان جان کربی د امریکا د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې د مشر مایکل مکال څرګندونو ته هم غبرګون ښودلی چې ویلي و طالبان د داعش سره د دوهې د تړون له مخې نه، بلکې د خپلواک د ساتلو لپاره مبارزه کوي. کربی امریکا غږ ته ویلي چې د مکال څرګندونې نه دي اوریدلې، اما واشنگتن تل ژمن دی چې د طالبانو سره د هغوی د ژمنو په پلي کېدا کې حساب کتاب وکړي.
ایا دا په دې معنی ده چې موږ لا تر اوسه د ترهګرۍ ضد ګډ ګواښ سره مخامخ نه یو؟ قطعا چې یو. طالبانو په خپل هیواد کې د داعش خراسان پر ضد جګړه کړې. ستونزمنه ده چې څه ووایم، ځکه چې ما د کمیټې د مشر تبصرې نه دي لیدلې، خو دا به هم غیر مسؤلانه وي که موږ د ترهګرۍ ضد مبارزې لپاره ګډ کار ته ادامه ورنه کړو. د امریکا د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې په اعلامیه کې چې د دوشنبې په ورځ خپره شوې د مایکل مکال له قبله لیکل شوی چې د جو بایدن حکومت یو ځل بیا ادعا کړې چې طالبان د دوهې د تړون د مکلفیتونو په اساس د ترهګرۍ سره مبارزه او دا چې طالبان د داعش خراسان د څانګې د ځپلو لپاره کار کوي. داعش ځپلی او طالبان بریالی شوي دي چې د داعش او نورو ترهګرو ډلو کنټرول په لاس کې واخلي. لیکن دې سره جوخت ځینې امریکایي چارواکي دي، مخصوصا جمهوري خواهان، په دې عقیده دي چې نه یوازې دا چې داعش په افغانستان کې غښتلی دی او دا د امریکا د ګټو دپاره او د نړیوالو ګټو دپاره یو لوی تهدید دی، بلکې القائده هم بیرته پیوړ شوی. افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو لوتل وروسته جو بایدن وویل چې طالبان له افغانستان څخه د القائده ډلې پیستلو کې مرسته کوي. د امریکا حکومت د القائده ډلې ترهګره بولی او مقال وایي چې طالبانو له دغه ډلې سره خپل روابط شلولې نه دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت بیا وایي چې طالبان د امریکا په نظر یو بهرنی ترهګری سازمان دی. Nobody in this administration پدې حکومت کې داسې څوک نشته چې طالبان یا دا چې دوی څډول جوړښت لري لپاره وګرځوي. پر دوی د بهرنی ترهګری سازمان ټاپه وهل شوی، پدې کې هیڅ بدلون نه دی راغلی. د دوه د تړون لمخې طالبانو هوکړه کړې چې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته به نه پرېږدي دا هیواد یو ځل بیا د ترهګرو په امن پټنځای بدل شي. تر دې مخکې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا ویلي وو چې القاعدې په افغانستان کې خپل فعالیتونه زیات کړي او د داعش ډلې بریدونه زیات شوي دي، خو طالبان ادعا کوي چې په افغانستان کې د داعش ډله ځپلې ده. احمد شکیب، د امریکا غږ، واشنگټن. او د پروګرام په دې برخه کې راځو د نړۍ تعامل د طالبانو سره. نړۍ د طالبانو سره تر کومې کچې تعامل لري یا تعامل غواړي؟ د مشروعیت پرته تعامل څنګه امکان لري؟ په دې موضوع د پروګرام د دوه میلمنو سره خبرې کوم، پخوانی چارواکی محمد علیم فدایی صاحب او پخوانی ډیپلومات عزیز مارش صاحب. دا شیبه د سکایپ له لارې په پروګرام کې راسره مل دي. تاسو دواړو قدرمنو میلمنو ته په پروګرام کې ښه راغلاست وایم. فدایی صاحب، پیل به له تاسو وکړو چې په هالند کې د جمهوري نظام د سفیر د ښاغلي آصف رحیمي دغه اقدام تاسو څنګه ارزوي؟ تاسو ساتمن په خبرونو کې به اوریدلی اوسي چې دوی غواړي د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سره تعامل ولري. څه ول چې دا پریکړه یې وکړه چې هالند کې سفارت د طالبانو سره تعامل ولري؟ برښنا جانې تاسو ته، رڼا جانې تاسو ته، او همدارنګه تاسو میلمه او ټولو اوریدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. تعامل او رسمیت دوه بیلې موضوعګانې دي، او د دوهې په تړون کې په هر پاراګراف کې دا په واضح توګه لیکل شوي دي چې د امارت اسلامي افغانستان په نوم باندې ډله امریکایان په رسمیت نه پېژني، او د طالبانو سره د تعامل اصلي سند همدغه د توحې سند دی. نو تر کومه چې د نړیوالو د تعامل خبره ده، هغوی په دریو ساحو کې له طالبانو سره تعامل کوي، او دا د هغوی مجبوریت دی. یو د امنیت ساحه، بله بشري مرستې، دریم د مهاجرت مخنیوی، چې دغه درې اساسي موضوعات دي. ځکه چې په افغانستان کې 40 میلیونه انسانان ژوند کوي، او په دې اړه باندې نړیوال مسؤلیت هم لري، او دا د دوی انساني وجیبه هم. تر کومه پورې چې افغانانو په کل کې، که په افغانستان کې دي او که په بهر کې دي، هغوی هم که په داخل کې دي، هغه مجبوریت نه اوس طالب سره تعامل کوي. تعامل یعنی په عام اصطلاح کې تګ راتګ او سر تورول، اما دا په معنا دی
د دې نه ده چې په دې نظام د طالبانو باندې ولس سفارت یا نړیوال همدې بڼه باندې کې دی راضي دي. دا کوم تعامل چې د سفارتونو لور لورې ده دا یوازې د کونسلګرۍ هغه اداري او خدماتي چارې دي چې د جمهوریت په دوام باندې دا درېدلې نه دي او دا نوې خبره هم نه ده. او په هالند کې تفیر رحیمی صاحب او بیا وروسته یو اعلامیه هم خبره کړې ده چې پکې ویلي دي چې زما له تعامل نه خلکو ناسمه انګیرنه کړې ده. هغوی مثلا که چېرته بهرنیان افغانستان ته ځي هغوی ویزو ته ضرورت لري، د افغانستان نه خلک محصلین راځي یا نور مسایل وي هغوی ته ضرورت لري، نو دلته د ویزو د پاسپورټ د حقوقي اسنادو او د دغه روټ پاس وغیره دې ته ورته یو روټین فعالیتونه ډیپلوماتیکي رسمي د دولتونو په کچه اړیکې نه دي، بلکې دا د وزارت د بهرنیو چارو د وزارت د یو اورګان په توګه سفارتونه چې د امریکا اړوند دي هغوی هغه انټرنل یا داخلي اداري پروسیجرونه دي چې دا هیڅ وخت درېدلې نه دي. بله خب فدای صاحب خبره داده چې یو هیواد چې مشروعیت ونه لري او رسمیت هم په نړیواله کچه ونه لري دغه سر خورول د نړیوالو په داسې حال کې چې یو بیا د څنګه امکان لري. اوس موږ په خبرونو کې هم ولوسته چې امریکا لا هم وایي چې طالبان د یو بهرني تروریستي ډلې په حیث پیژني، نو داسې یو ډلې سره څنګه دغه تعامل بیا امکان لري؟ تعامل ما درته ویل چې انگیجمنت تعامل دا د رسمیت په معنا حتی نه ده، نه د هغوی د مشروعیت په معنا ده. دلته هغوی خپل مجبوریتونه لري او د هغوی پر بنسټ باندې غواړي چې هغه خپلو اهدافو ته ورسیږي. او څنګه اوس په کابل کې همدغه ډله واک ته رسیدلې ده، نو په افغانستان کې بل هلته څوک نشته چې دوی هغه خپل بشري خدمات یا مثلا د هلته چې کوم امنیتي موضوعات دي یا هلته چې د مهاجرینو موضوع ده یا کله چې دغه د تخلیه موضوع کوم خلک چې هلته پاتې دي او غواړي چې راوځي، دا ټول داسې موضوعات دي چې کله ناکله سره له اختطافچیانو سره هم تعامل کوي. تاسو به لیدلي په ډېر وختونو کې یو تیاره اختطاف شي، خلک ګروګان شي، امالیغو سره خلک مذاکرات هم کوي، خبرې هم کوي، راشه درشه هم کوي، ټلیفون هم ورسره کوي، ناسته هم ورسره کوي، ترڅو هغه خلک د دوی له ګراوګانګرۍ نه وژغوري. نو چونکې د افغانستان خلک اوس ګراوګان دي، د دوی په واک کې دي، نو مجبور دي چې له دغه ډلې سره دوی دغه ولس لپاره یو تعامل وکړي. بل اجازه را کې مارش صاحب تاسو ده فدایي صاحب د خبرو سره څومره هم نظر است. طالبان هم وایي چې دوی په 15 هیوادونو کې ډیپلوماټیک اړیکې یا د فدایي صاحب خبره راشه درشه لري، څه فکر کوي چې دغه راشه درشه یا دغه تعامل دغه خبره چې فدایي صاحب وایي په همدې موارد باندې ځکه د مجبوریتونو له مخې کیږي که دغه هیوادونه نورې ګټې هم لري یا هم داسې وایم چې د طالبانو سره ګډي ګټې لري؟ مننه زم تاسو ته تاسو ته لیکم تران ته نه فدای صاحب ته او دوه کلی دوه سلامونه احترامات وړاندې د تعامل بس تعامل یان رابطه معاملې فقواط ناس دل وزر هم حاله کله طالبان د امریکا سره په زوري کې ال نړیوال سره کېناستل په سمې ګټ شي چې محمد عباس باندې سیاسي مونږ باندې چارې زارتلې چې موږ له 2001 کال له امریکا او نړیوال سره دغه تعامل شته. یو خاطر ټول لس مسالې لاندې، یو خاطر په سفرونو باندې بندیز لاندې کی من هر ورځ ګورم چې پلاوی راځي او پلاوی په مسکو پورې ځي، د چین پورې ځي، سعودي عربستان، پاکستان، اروپا نړیوال هر څه اوس یو پلاوی د پاتې په کار کې دی. یو پلاوی په پاکستان هغه راځي چې هغه په څه حالت کې دی، دلته اسکر باندې وځي جنگ او اردو وزل کېده مرم دی ناس کو تک بارنیان سان خلکو سا پلوریو او ای نگرو تیر زل تاکت با لیون بلا مسادا دی رفتا کزاندو لی بیالتو نرائیوال اصول مو نرائیوال کنواسون نرائیوال پانداتون لی کرمنا دی
واي دي دي حقوق بين الدول وحقوق العمومية وحقوق بين الدول الخصوصية ده تبع فرق خصوصا بعد كلام مسؤول جانا لنا سر كتم قال كتير في دبلوماسية كاريكة أو استخدام مسألة بيا واضح كده مس تستخدم يعني بحرناي حاكمية كمان تو بحرناي حاكمية أو بحرناي ثم رتبي وادنا تابيزين تاو تاكمية يعني معنى إدارة في حقوقي كبارك تنا دي بيزني حتى انت او دولت کے ولو کا کیا طلب نہ ولو کا پہ پورا تک تھا ہے میں ہونا میں جدا مسئلہ باہر نہیں پر است تم پہ پاسرا تا تو دولت اتنا بھی تو تھے باہر اتنا لے ان نہیں مارم دنیا لے پر کر تو کسی میں واد نہ افغانستان جغرافیہ نہ خود پرنی امنیت کا تعدید کی مجبور دی پہ اور جام کرنے کی لاکر ہونا بھی مجبور ہے لیچائی کیا اس ورکی تو ڈپلومات دی ومنی اغم په اصول چې ما وخت بیا کړی د کاکول یا نه نس کوی سکیر په کچا باندې لکه پر اساس د زندور اول شرط دوام دا اګریمار چې ما نامه ده په تشپات ټول کې دوی د اصول دي د ماته کنسولي او د ماتیکو کنسولي بیا دوی نس کوی چې هغه باندې کې او دی کس او د مات پایس کې اصولي چار ماري په کې ذکر او بیت پیدا کړو ځان ځان خبر مثلا هن یو مازلات هن دوغ یو کلمه کې سپار زره تخنیکی چې په پنځه تخنیکی کارمندان دي په تاسو کابل تراو اما له دې په طالبان ته قرضه او کښې موږ دې په ماته جای وای هلته معزله پیدا شوه هن نه غواړي نسبت له دې نه چې افغانستان سره ښه تاریخي اړیکې لري طالب څه هم کپه کړي پخواني رژیم خلک هم کپه نو بنام فشار یې واچوه او تخنیکونه استفاده وکړو دا سفره د تاریخ هالنډ کې بیا بله مسله اروپا او په دې جوې کې افغانان دي هلته حقوقي اسناده لکه وکالتکه نکاحه تذکیره نور همداسې تخنیي اسنادونه دا مجبوره د ادارات د افغانستان وزارت خارجه خو مارد صاحب بله مارد صاحب آیا د دې امکان شته چې د نړۍ په اکثرو هیوادونو کې افغانانو ته د خدماتو وړاندې کولو یعنی په بهانه او تعامل په بهانه سفارتونه طالبانو ته ورورو وسپارل شي بل خبره دا چې آیا داسې امکانات لري چې فرزند تعامل پرته یا د طالبانو سره د نږدې اړیکو پرته د افغانانو ته په هیوادونو کې یعنی په کوربه هیوادونو کې خدمات افغانانو ته وړاندې شي ګوره دا مقرر دی اصول دیپلوماتیک او اساسات خدمات خصوصي فرق دی کنسولی که او خاوره مثلا د تا خپله مي او نه پېژني مې دا مري زیات لکه افغانستان تر اټکه پیدا کوي اما اوه پنځوس کاله کې چې هلته هم په پېښور کې هم په بلوچستان کې کنسول لري یا تایوان چین نه پېژني وایي دا زما خاوره مانه کنسولي لري د کنسولي چارې بیا فرق کوي ځکه مشکل بدال دا په ټول نړۍ کې شته طالبان هم که چیرې دالی حکومت یې مشروعیت لري نه لري رسمیت په کنسولي چارې مخ ته وړی چې همدا پلمه د دوی اما جالن مسله بیا وایم دا یو مسؤلیت ده اروپا په بهرني ملکو کښې چې افغانان پیسې ورکړي او هلته سند واخېستي کوسولي بښنه غواړم د وزارت خارجه باید تایید کړي هلته یې نه کوي نو بنا افغانان مراجعه نه کوي یا سند هم اعتبار نه لري همدا د فدایي صاحب خبره چې د ځینې مجبوریتونو له کبله هم هیوادونه مجبور دي چې فرضاً د دوی سره داسې تعامل ولري یوه وروستۍ پوښتنه غواړم سیاسي مثلا د هالنډ یو څه تمایل ښودلي چې هغه هم ووهن خو د ورته کار وکړي بنا یا ډیپلومات د افغانستان ومني نو له دې وجې نه د ډیپلومات کوشش وکړه چې خپلې اړیکې جوړې کړي خپله پاتې شي خپله پخانه بله دا دوه مسلې خو طبیعي بله بله طبیعي خبره ده چې د طالبانو هلې ځلې هم خپل د نظام د ساتلو لپاره او خپل د سیاسي اړیکو د قوي کولو لپاره دوی هم خپل هلې ځلې لري خو پوښتنه یوه آخري کوم فدایي صاحب چې که په لنډو ټکو یې راته ځواب کړي چې د نظامونو بقا په څه کې ده داخلي مشروعیت که نړیوال رسمیت دواړه هم باید د انساني معروفو پېژندل شوو میکانیزمونو له لارې هغه ملي مشروعیت چې هغه ولس ته مراجعه ده هغه رعایت کړي او هم ټول هغه ګډ انساني ارزښتونه هغه که د بیان ازادي ده که د ښځو حقونه دي که د سیاسي او مدني احزابو ازادي ده که د نظام هغه ټول منلتوب او شمولیت دی دا ټول موضوعات په داخلي مشروعیت کې د یوې شفافې پروسې له لارې دا او تر څنګ نړیوال رسمیت دا دواړه په اوس وخت کې اړین دي او له دې نه پرته
افغانستان لکه چې اوس منځوي ده، اما دغه انزوا به یو ډیر بد نورو پیخو سبب شي، هم د سیمې لپاره او هم د نړۍ لپاره. نو یوازینۍ لار او مؤثره لار هغه ولس ته مراجعه ده، انتخابات دي، یو منتخب مشروع داسې نظام چې په هغې کې هر څوک د هر جنس د هر ژبې د هر قوم په آزاده فضا کې خپل مشر وټاکي، خپل رای استعمال کړي او خپل برخلیک وټاکي. له دې نه پرته نورې ټولې استبدادي انحصاري دیکتاتوري لارې، حتی د جګړې لارې، دا ټولې ناکامې لارې. مننه کوم فدایی صاحب. نور دی بحث ادامه نشم ورکولای. پخوانی چارواکی حلیم فدایی صاحب او پخوانی دیپلمات عزیز مارش صاحب، ستاسو دو وخت او زمان څخه نړۍ مننه کوم. په خیر اوسئ. ستاسو نه هم مننه کوم چې تر اوسه پورې د اتصال د پروګرام سره یاست. اوس هم راځو د پروګرام دویمه برخه ته. د اسلام آباد سبزی منډی چې هلته د میشتو افغان کډوالو لپاره د مزدوری یو تر ټولو لوی مارکیټ دی، هلته هم د پاکستانی پولیسو تر وروستیو چاپو وروسته اوس افغان کډوالوی مزدوری نشي کولی. دغه کډوال ادعا کوي چې له دوی سره قانوني اسناد وي، خو بیا یې هم پولیس نیسي او ځوروي. زموږ همکار خدای نور ناصر په دې هکله راپور لري. د اسلام آباد سبزی منډی هلته چې څو اونۍ وړاندې لا پکې تر نورو افغان کډوال مزدور او سوداګر زیات وو، خو له کله راهیسې چې پاکستاني پولیسو د افغان کډوالو پر ضد عملیات پیل کړي، دلته اوس کډوال وایي مزدوري هم نسی کولای. سار مال د کار کاوه پوښتل د ډېر بد حال شروع شو. ما لوړ چوکې را روانو، ما بس ویني ولما او هغه نسا والا پرچم را سره وه، هغه هم هغه کړنه واصله او کاټم رانه واصله، افغانۍ کاټو او گاڑی کې نه ولم، یو گھنٹه ګرځولم، بیا 2000 روپیه واصله پرې خوځولم او گاډی مې مال ته ولاړو، کار نه مو باسلام. دا څه زلاله ده؟ 2000 کې دی دا دکاندار بیا واجی کلونو کلونو یې دلته کاروبار کړی، خو اوس د پولیسو له نیولو ځورولو تنګ شوی او د ده په خبره کاروبار هم متاثر شوی دی. زمونږ په منډه کې حالات چې دا هغه زمونږ لپاره خاص کر خراب ده، ځکه چې مونږ خپل کار خپل روزګار تم نه پرېږدي، خپل کاروبار چې مونږ کوو هغه په ډار باندې کوو. نو مونږ سره کارونه هم وي، هغه کې هغه ټایم ایکسپایر شوی ده. زمونږ خپل ما سره په دکان کې کار کوو مزدورو، تا 15 ورځې ده چې هغه نیولی ده، هغه فلحال په جیل کې ده. که څه هم دلته اوس افغان کډواله د پخوا پرتله بیخي نسته، دلته کار کوونکي د هغوی پاکستانی ملګري وایي د پولیسو له چاپو سره د دوی کاروبار هم متاثر شوی دی. نن ورځې خبره کوم، نن دا نیول پکړ شروع، نن پرې منډۍ باندې دومره اثرات پرېوتې وو چې خلکو ته سوداګانې هم پرتې دي. هر څه ولې چې هر سړی په تیښته کې دی، هر سړی په مصیبت کې چې ومینې نیسي او نیول سره سره روپۍ آلي. بلې خواته دلته د سبزی منډۍ پولیس بیا وایي دوی یوازې ناقانونه افغان کډوال نیسي او د کډوالو دا تورونه ناسم بولي چې ګواکې پیسې ترې اخلي. له دې سره په کابل کې بیا د طالبان حکومت مشر ویاند ذبیح الله مجاهد له پاکستاني چارواکو غوښتنه کړې ده چې افغان کډوالو ته دې سم وخت ورکړل سي تر څو دوی په خپله خوښه بیرته خپل وطن ته ستانه سي. خدای نور ناصر، امریکا شاخ، اسلام آباد. د همدې موضوع په دوام، د پاکستان کې د افغان سوداګرو په ستونزو د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو د خونی مشر یونس مومن صاحب سره خبرې کوم. چې دا شیبه د سکایپ له لارې په پروګرام کې راسره مل دی. مومن صاحب، پروګرام ته په خیر راغلاست. ډېره مننه کوم ستاسو د وخت نه. راځي پیل بل دې وکړو چې د پاکستان سره د افغانستان اړیکې خو مونږ ګورو چې څه روان دي په دې وروستیو کې. دا راته ووایاست چې د سوداګرۍ په برخه کې څه خبر ده، د دې اړیکو اغیزې په سوداګرۍ په برخه کې آیا اغیزې کړې ده؟ څه تاسو د سیب خبر لري، معلومات لري چې موږ سره یې شریکې؟ ډېر مننه، سلامونه تاسو ته او موږ ټول افغان کډوالو ته په هر ځای کې چې اوسېږي خپلې نیکې دې سلامونه وړاندې کوم. اول به دا خبر وکړو چې ارزو لرم چې په افغانستان کې
اقتصادي پیاوړتیا رامنځته شي او انشاءالله رامنځته کېږي او ټول افغان کډوال بیرته افغانستان ته راستان شي او خپل کار په افغانستان کې پیل کړي. افغان سوداګر تقریبا د تېرې یوې میاشتې راپدې خوا څخه یا د یوې نیمې میاشتې راپدې خوا څخه د کراچي په بندر کې د سختو مشکلاتو سره مخامخ غیر معیاري یا غیر قانوني ټکسونه چې هغه د ډبلیو پي او د قانون خلاف ورزي ده، د افراد قانون خلاف ورزي ده، هغه پر افغان سوداګر باندې وزن شوي دي او افغان سوداګر حتی خپل کار ته نه پرېږدي. زه فکر کوم چې موږ تمنن د افغانستان د حکومت د لوړ پوړو محترمو مشرانو سره دې ته کاته درلوده او هغو ته مو د خپل اظهار وکړي. افغان سوداګر مجبور دي چې نور به بل لار انتخابوي. موږ نور نسو کولی چې خپل مالونه په یو ډېر سخت تاواني شکل باندې او چې هغه زموږ مشکلات دي پر داسې لارې راوړو چې هم زموږ مال ته تاوان ورسیږي، رسو او هم غیر معیاري ټکسونه چې په هیڅ قانون د دنیا کې نشته. هغه ټکسونه زموږ سره ولاړ دي. ترانزیت د یو ملک څخه بل ملک ته تېرېدل دي، نه پر هغه باندې محصول وضع کېدل، د ډبلیو ټي او د فورم خلاف دي. نو لهذا او بل د یو افغان په صفت تاته وایم چې په افغان مهاجرو چې هلته ژوند کوي هغوم ډېر سخته اندېښمن یو. موږ د ښاغلي مجاهد صاحب خبره تاییدوو چې هغو ته باید صحیح وخت ورکول شي، څو افغان څو هغه جر وکولی شي چې خپل هېواد ته راستانه شي. بل د سوداګرو هغه ټکسونه چې دوی باندې وضع کړي دي یا هغه تعزیرات چې پر وضع کړي دي د افغانستان ټول اقلام پکې شامل دي. داسې اقلام نشته هلته چې په هغې کې نه شه که خوراکي توکي دي که زموږ د مومن صاحب، بله دا خو هغه محدودیتونه دي چې پاکستان په دې باندې وضع کړي دي، لیکن د تجارتي اصولو او حقوقو له مخې آیا تاسو او افغانستان هم برعکس عکس العمل کولی شي د دې لپاره چې په دوی باندې هم یو څه فشار راشي چې دا خو راشه درشه ده کنه صادرات او وادرات مسله ده؟ نو تاسو په دې برخه کې څه کولی شي یا څه م کړي دي؟ تاسو د بدیل لاره مو ویله بدیل لاره څه ده که لنډې راته ووایاست، وخت هم کم لرم. افغانستان بدیل لاره لري، ولې افغانستان د یو قانوني او اصولي قانون ته ژمن، د ډبلیو ټي او قانون ته ژمن افغانستان به انشاءالله زه فکر کوم پر دې باندې فکر کوي چې کم قانون ورته ډبلیو ټي اجازه راکوي د دوو مملکتو د همسایتوب د مسلمانۍ د همسایتوب کم موږ ته اجازه راکوي. موږ به خپل حکومت ته هغه پیشنهادونه کوو او د خپل حکومت څخه به غوښتنه کوو چې په دې باره کې اجراات وکړي. ولې موږ کوشش کوو چې اول دا مسله د خبرو او ډیالوګ ته لارې حل شي او افغان سوداګرو ته نور مشکلات پیش نه کړي. تاسې باور وکړئ د افغانستان د پاکستان د ټولو فابریکو بازار افغانستان دی. 40 میلیونه افغانان دلته ژوند کوي. هر افغان چې یو چې یوه جوړه کالي وکړي دا 40 میلیونه افغانان تقریبا دا په څلور یا په اتو کې ضرب کړه، دوه اختر راځي صرف نورې هلته پرېږده. دا یو زه د دوی د کپړې بازار شوم یا د ټیکسټایل بازار په افغانستان کې چې دا په میلیونو ډالرو ته رسیږي. یعنې دا په دې معنا د مومن صاحب چې په دې کار سره پاکستان یوازې افغانستان یا افغان سوداګرو ته زیان نه رسوي، دوی په خپله هم په دې کې زیان ویني. مننه کوم. هغه تدبیر چې دوی ونیسي، هغه تدبیر چې دوی نیولی دی، دا به په خپله دوی ته ډېر تاوان ورسوي. او زه بیا دوی ته زموږ خبره دا ده چې پر دې باندې تجدید نظر وکړي، خپل ځان او خپل سوداګرو تاوان نه رسوي، نه دې خپل ترانسپورت تاوان رسوي. زه به تاسو ته اطمینان درکړم چې افغانستان مننه کوم. مومن صاحب، کور ودان، په خیر اوسئ. وخت هم همدلته تمامېږي. په خیر اوسئ.